د افغانستان، پاکستان او چین ترمنځ درې اړخیزه ناسته بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ګډون لپاره اسلام آباد ته روان شوی. د افغانستان حکومت غواړي په دغه سفر کې د کوربه هیواد او نور چارواکو سره پر یو شمیر تجارتي، ترانزیتي او سیمه ییزو مسایلو چې پکې سیمه ییز ثبات هم راځي خبرې اترې ولري. د یرغلګرو پر وړاندې د افغانانو د مبارزو په تړاو موزیم جوړولو ته د اطلاعاتو او کلتور وزارت چمتووالی. دغه درې ځلې چې هڅه د افغانستان کې د اشغالګرو ماتې راغلې ده، په څه شي باندې ماتې راغله؟ په کومو تجهیزاتو، وسایلو، اسبابو هغو کې استعمال سوه. تر ځمکې لاندې د اوبو له کمېدو څخه د کابل ښاریانو اندېښنې. په نړۍ او ګران هېواد افغانستان کې د اوبو سطح په کمېدو ده. د بې ځایه اوبو مصرف او اسراف نه ډډه وکړو، د راتلونکي نسل لپاره د اوبو سپما وکړو چې هغوی ته د اوبو مشکلات پیدا نه شي. او د شمالي کوریا په پرتله 50 برابره د ایران خطرناکه بللو په تړاو د اسرائیل ادعا. د لویو بخونکو خدای په نامه درنو لیدونکو السلام علیکم. د دې مهال پښتو خبرونو ته له ملي تلویزیون نه ښه راغلاست. نن د جمعې مبارکه ورځ، د 1444 قمري کال، د شوال مکرم میاشتې 15، د 1402 لمریز کال، د غوی میاشتې 15، چې د 2023 میلادي کال د می له 15 نېټې سره سمون خوري. اوس هم بشپړ خبرونه. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیرخان متقی په مشرۍ د اسلامي امارت یو پلاوی د پاکستان او چین له بهرنیو چارو وزیرانو سره د درې اړخیزې ناستې په موخه پاکستان ته روان شو. د دغه وزارت په وینا د افغانستان حکومت غواړي په دغه سفر کې د دواړو هیوادونو ترمنځ پر دوه اړخیزو سیاسي او سوداګریزو اړیکو، سیمه ییز ثبات او ترانزیت هر اړخیزې خبرې وکړي. همداراز ټاکل شوی چې مولوي امیرخان متقی به د دغه سفر په لړ کې د چین د بهرنیو چارو له وزیر سره هم ناسته ولري او د دواړو هیوادونو ترمنځ به پر اقتصاد محوره همکاریو خبرې وکړي. راشد الکوزی دغه موضوع څارلې ده. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیرخان متقی د پاکستان په رسمي بلنې د یوه پلاوي په مشرۍ دغه هیواد ته روان شو. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې مولوي امیرخان متقی به د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر سربیره د چین د بهرنیو چارو له وزیر سره هم ناسته ولري چې په ترڅ کې به یې پر ګډو اقتصادي همکاریو خبرې وکړي. د افغانستان حکومت غواړي په دغه سفر کې د کوربه هیواد او نور چارواکو سره پر یو شمیر تجارتي، ترانزیتي او سیمه ییزو مسایلو چې پکې سیمه ییز ثبات هم راځي خبرې اترې ولري. دغه راز به د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر په دغه سفر کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر او د چین هیواد د بهرنیو چارو له وزیرانو سره شپږمه درې اړخیزه غونډه هم ترسره کړي. یو شمیر پاکستانی رسنیو له وړاندې د دغه سفر خبرونه خپاره کړي چې ښایي پاکستان ته د اسلامي امارت د رسیدلي پلاوي سفر د مې له شپږمې څخه د همدغې میاشتې تر نهمې نیټې پورې دوام وکړي. باور دا دی چې سیمې او ګاونډیو هیوادونو ته اقتصاد محوره سفرونه کولی شي چې د اسلامي امارت او ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د اړیکو او همکاریو لمن لا پراخه کړي. نشست و یا روابط سیاسی و دوستانه امارت اسلامی با پاکستان و چین، آن هم تحت نظر سازمان ملل متحد، در گام نخست برای افغانستان و به صورت کل برای ثبات منطقه از اهمیت بسیار بالایی برخوردار است. اگر این نوع سفرها بیشتر شود و افغانستان با کشورهای همسایه و منطقه و جهان روابط خود را بهبود ببخشه، روابط خود را گسترش ببخشه، ای خودش زمینه ساز گسترش قدرت روابط اقتصادی، سیاسی و تجارتی افغانستان با کشورهای همسایه و منطقه است. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوی امیرخان متقی داسې مهال پاکستان ته سفر کوي چې تیره میاشت ازبکستان د افغانستان په اړه د یوې اجماع د رامنځته کېدو په موخه د ګاونډیو هیوادونو کوربه و، چې ښاغلی متقی هم وربلل شوی و او د دغې غونډې له ګډونوالو سره یې بېلابېلې حاشوي ناستې هم کړې وې.
له دې سره بهرنۍ او چارو وزارت وایي سودان کې د بند پاتې افغانانو دویمه جوپه چې درې ورځې وړاندې د سعودي عربستان په همکارۍ له سودان څخه په خوندي ډول د سعودي عربستان جدي ښار ته وړل شوې وه، نن کابل ته راورسېدل. کابل ته راغلي افغانان وایي بهرنۍ او چارو وزارت ورته پر وخت رسېدنه کړې او د سفر ټول امکانات یې ورته برابر کړي وو. سید زاهد هاشمي یو بشپړ جزئیات. بهرنیو چارو وزارت وای د سعودي عربستان څخه درې څلوېښتنه هغه افغانان چې له سودان څخه د هیواد جدي ښار ته رالېږدول شوي وو، نن جمعه هیواد ته راستانه کړي دي. افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د سعودي عربستان په همکارۍ سره وکولای شول چې د سودان په جګړه کې د بند پاتې افغانانو دوهمه جوپه هم چې درې څلوېښتنه کېږي د اریانا هوایي شرکت له لورې خپل هیواد ته په خوندي شکل رانقل کړي. د سودان په جګړه کې بند افغانان چې نن هیواد ته راستانه شو وایي بهرنیو چارو وزارت ورته پر وخت رسېدنه کړې او د سفر ټول امکانات یې ورته برابر کړي وو. په همغه سبا باندې د پر سودان راغلو جدې ته، په جدې کې زموږ سفارت د افغانستان د اسلامي امارت کونسلګري ټول پرسونل حاضر وو، زموږ پذیرایي وشوه، ډېره ګرمه او توده پذیرایي وشوه. کونسلګري افغانستان ټول پذیرایي ته ممن کوشش کړم چې وطن خدا آباد کړم. پښتون، ترکمن، ازبک، کلي ما بیادر هستم. په سودان کې د قدرت پر سر د پوځ او د آر سی ایف ملیشي ځواکونو ترمنځ نښتې پیل شوې چې لامل یې ګڼو هیوادونو له دا هیواد څخه د خپلو ډیپلوماټانو وګړو د ویستلو لړۍ پیل کړي. سعودي عربستان څو ورځې وړاندې هم له خپلو وګړو سره یو ځای د ښه نیت له مخې یوه جوپه بند پاتې افغانان ویستلي وو چې د بهرنیو چارو وزارت په هڅو نن هیواد ته راستانه شو. د اطلاعات او فرهنګ وزارت وایي چې افغانانو په تېره یوه پیړۍ کې درې سترې امپراتورۍ ماتې کړې او د اشغالګرو او یرغلګرو ځواکونو په وړاندې د افغانستان د خلکو د جهادي ارزښتونو د ساتنې په موخه دغه وزارت په پام کې لري چې یو موزیم جوړ کړي. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست ملا خیرالله خیرخوا وایي چې د دغه موزیم د جوړولو طرحه د اسلامي عمارت د کابینې لخوا تصویب شوې او د منظورۍ لپاره د افغانستان د اسلامي عمارت مشرتابه ته استول شوې ده. تفصیل په راپور کې. د اطلاعات و فرهنګ وزارت د افغان ولس د جهادي ارزښتونو د ساتنې په موخه د موزیم د جوړولو خبر ورکړ. د اطلاعات و فرهنګ سرپرست وزیر ملا خیرالله خیرخوا وایي افغانانو په تیره یوه پیړۍ کې د نړۍ هغه درې زبرځواکونه چې غوښتلی افغانستان اشغال کړي په ګونډو کړي دي. دغه درې ځلې چې هڅه د افغانستان کې د اشغالګرو ماتې راغلې ده، په څه شي باندې ماتې راغله، په کومو تجهیزاتو، وسایلو، اسباب هغو کې استعمال سوه او هغه واقعه څنګه وې، په څنګه شکل باندې وو. نو دا یو ډېر روښان یو ځلاند تاریخ دی چې فکر نه کوم چې په دنیا په نړۍ په کوم هیواد کې دغسې یو تاریخ پروت وي چې هغه درې امپراتورۍ کوشش د نیولو کړی وي او هغې په نه څه باندې شروع کړی وي او هغوی ته یې ماتې ورکړې وي. د اطلاعات و فرهنګ وزارت سرپرست زیاتوي چې دغه موزیم له دریو برخو څخه جوړ شوی چې لومړۍ برخه یې د امریکا او د هغې د ملګرو هیوادونو د اشغالګرو ځواکونو پر وړاندې په تیرو شلو کلونو کې د افغانانو د کارنامو او تجهیزاتو ساتنه ده. بله برخه یې د پخواني شوروي اتحاد د سرو لښکرو پر وړاندې د افغان جنګیالیو د وسایلو او تجهیزاتو ساتنه او همدا ډول دریمه برخه یې د اشغالګرو انګریزانو پر وړاندې د افغان جنګیالیو او اتلانو د وسایلو او تجهیزاتو ساتنه ده. دا خو واقعیت دی چې دغه کوم جهاد او دغه نصرت چې الله پاک د مجاهدینو وکړي خو هغه د خپل اولس ورسره ولاړو. ډېر غټ سبب یې یو دا و چې خپل اولس یې تر شا ولاړو. همدغه اولس و چې دغه مجاهدین په دې اولس کې اوسېدل، دغه اولس بچان وه، هلته اوسېدل چې کله یې د خپل وطن نه دفاع کوله په دې خپل اولس کې ورته اوسېدل. د ده باندې څو خو خپل وطن ته سړی د خپل وطن نه دفاع نه شي کولی، دفاع خو د وطن هلته کولی شي چې داخل په وطن کې وي. نو همدغه مجاهدین چې و خو هم دغه اولس د بچانو څخه دي او دغه ولس بچان وه او دوی په دې خپل وطنو کې ځای ورکړی وو او دغه ولس ولاړ وو. دا واقعیت دی که ولس ونه درېږي خدای نه خواسته هغه وطن بیا دغه وطن نه دفاع ګرانه ده. د اطلاعات و فرهنګ وزارت سرپرست له یرغلګرو او تېرو کوونکو څخه د هیواد ازادي د افغانانو سرخندنه بولي وایي چې دغه وزارت په پام کې لري چې د هیواد ولایتونو ته یو ټیم واستوي سو د هغو کسانو خاطرې او اسناد چې د یرغلګرو ځواکونو په وړاندې ترسره کړي په کتبي ډول راټول او ارشیف کې خوندي کړي.
زموږ رساله هم دا د موږ په دې باره کې چې د هر هغه چا سره هر وطنوال سره چې هغه یو ښه واقعه وي او د هغوی سره یو ښه نمونه د دغه تاریخونو د هر چا سره دغه درو دورو د هرې دورې موجود وي هغه که چې په لیکل شوي شکل باندې وي یا تصویر شکل باندې وي یا صوتي شکل باندې وي چې هغه زموږ سره همکاري وکړي د هغه په حفاظت کې او د هغه په ځای کولو کې او بل دې کې چې مشکله کار شروع کړو د ټولو وطنوالو او د ټولو حکومتي ادارو سره موږ خواهش لرو چې موږ سره همکاري وکړي دا زموږ ستاسو د ټولو یو مشترکه سرمایه ده. د اطلاعات و فرهنګ وزارت سرپرست د افغانانو جهاد او مبارزه د افغانانو ملي ویاړ بولي او دای د دغه وزارت دنده وګڼل چې د دغه مشروع مبارزو پاتې اثر د هیواد راتلونکي نسلونو لپاره په فزیکي او انځوریزه بڼه وساتي. همداراز د اطلاعات و فرهنګ وزارت مسؤلین وایي له دوو میاشتو را په دې خوا په مرکز او ولایتونو کې خبریالانو ته د پیژند کارتونو د ویش لړۍ پیل کړې ده. خبریالان کولی شي په مرکز کې د اطلاعات و فرهنګ له وزارت او ولایتونو کې له اړوندو ریاستونو څخه دغه کارتونه ترلاسه کړي. د دوی په وینا تر دې دمه لسګونه خبریالانو پیژند کارتونه ترلاسه کړي دي. نور حال په راپور کې د اطلاعات و فرهنګ وزارت مسؤلینو د سرغړونو د مخنیوي د خبریالانو د حقونو خوندیتوب او د واقعي او غیر واقعي خبریالانو ترمنځ د توپیر په موخه هیواد کې د خبریالانو د نوملړ د چمتو کولو لړۍ پیل کړې. پیش از دو ماه شده که روند توزیع شروع شده در مرکز ولایت اردویشان آغاز به کار شده کارتا، اما آمارش معلوم نیست، اما از مرکز هم بعضی رسانه آمدن، اکثرتشان از ولایت هم آمدن. مسئولین وی هغه خبریالان چې د پیژند کارتونو په اخیستنه کې ناغیړي کوي ممکن راتلونکي کې د دندو پر مهال له ستونزو سره مخامخ شي. با همه ارگان های امنیتی ما تفاهم نامه داریم که هر کسی که کارت داشته باشه میتونه که جز مقامات مستثنایی مثلا زندان ها و دیگر اماکن امنیتی و استخباراتی میتونن که در همه جای اونا حضور داشته باشن. ورته محل یو شمیر خبریالان د پیژند کارتونو د ویشلو هر کلی کوي او د دغه بهیر د چټکتیا غوښتنه کوي. خبریالان ته د هویت کارتونه ورکول یو نیک اقدام دی. هرکلی ورنه کوو، هیله ده چې زر تر زره دغه کارتونه دوی ته ورکړل شي تر څو هغه کسان چې واقعا ژورنالیستان دي او د خبریالۍ سپېڅلې دندې په مخ وړي د هغوی حقونه پر ځای شي. دا په امنیتي مسایلو کې او د خبري پوښښ په راوستلو کې مهم رول لري چې دا مشخص ادرس د ژورنالیستان او د هویت کارتونه دي هغه معلومي چې د یو مرجع لخوا ورکړل شوي. د اطلاعات و فرهنګ وزارت لخوا په داسې حال کې د خبریالانو لپاره د یو ځانګړي ډیټابیس د جوړولو بهیر پیلیږي چې په هیواد کې د رښتونو خبریالانو د کره لیست نشوالي له امله تل د خبریالانو له نومه ناوړه ګټه اخیستل شوې. د سوالګرو راټولولو کمیټې پلازمینې کابل څخه شاوخوا 10,000 او 1500 سوالګر راټول کړي دي چې شاوخوا 2,000 یې مستحق او پاتې نورې حرفوي سوالګر پیژندل شوي دي. د یادې کمیټې مسؤلین وایي له مستحقو سوالګرو سره د سرې میاشتې ټولنې مرستې هم شوي دي. په اړه نور حال د نصیب الله مظلومیار په رپورټ کې. علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د حکم پر اساس تیر کال د سوالګرو راټولولو کمیټې د سوالګرو راټولولو پیل کړل. د سوالګرو راټولولو کمیټې مسؤلین وایي د دغه لړۍ له پیل څخه تر دې مهاله یې له کابل ښار څخه 10,509 سوالګر راټول کړي چې له ډلې یې شاوخوا 2,000 تنه مستحق پیژندل شوي دي. تر اوسه پورې موږ د کابل په ښار کې 10,509 کسان راټول کړي، هغه هم بایومیټریک کړي چې له دې جملې نه د 2,000 په شاوخوا کې چې دي هغه احتمالي مستحق سوالګر دي او د 3,500 په شاوخوا کې چې دي هغه چې دي هغه حرفوي زده کړل سوالګر دي. او کوم سوالګر چې مثلا هغه احتمالي مستحق دي هغه موږ د سرې میاشتې ته معرفي کړي، د سرې میاشتې لخوا د هغوی دوباره تحقیق کېږي او کله چې هغوی اصلي مستحق سوالګر وپېژندل شي له کورنۍ سره کومک کېږي. اخوا خلک د سوالګرو راټولولو کمیټې دا ګام ستایي او له مسؤلینو څخه غواړي چې سوالګرو ته د کار زمینه هم برابره کړي. خوب است که یک میکانیزم برایشان جور بکنن، یک راه حل برایش تنظیم شوه که یک کار و زمینه کارشان برشان مساعد شد تا یام یک لقمندان به خانه و فامیل خود برده بتانند. بقیه خوشحاله یو په بازار کې چې کوم سوال والا کم شو یا چې نورم کم شي نو ډیره ښه ده. زموږ ملک به پېښه کاری، زموږ وطن به پېښه کاری. د سوالګرو راټولولو کمیټې مسؤلین وایي د سوالګرو سره د مرستو لړۍ دوام لري او زیاتوي چې تر دې مهاله یې له 10,000 سوالګرو سره نغدي او غیر نغدي مرستې هم کړي دي.
اوس هم څولړ خبرونه کندوز ولایت کې د سوالګرو راټولولو کمیسون د امیرالمؤمنین حفظه الله د فرمان له مخې له ښار څخه د سوالګرو راټولولو بهیر پیل کړی دی. چارواکي وایي چې د مستحقو کسانو له پیژندلو وروسته به کمیسون پرته له حرفایي سوداګرو د دوی د بایومیټریک پروسه ترسره او د میاشتې 5000 افغانۍ به تنخوا ورکړي. د لوګر ولایت ترافیکو مدیریت مسؤولین وایي د یو کلي موټرو د اسنادو ورکولو پروسه یې پیل کړې ده چې تر دې دمه یې سلګونه چپ لاس موټرو ته اسناد ورکړي دي. د لوګر امنیه قوماندانۍ مسؤولین هم وایي چې د ټاکل شوي وخت وروسته به هیچ چا ته اجازه ورنه کړي چې د بې اسناده موټرو سره تګ راتګ وکړي. د یو کلي موټرو مالکان هم خوښ دي چې موټرو ته یې اسناد ورکول کېږي. د سرپل ولایت امنیه قوماندانۍ د ترافیکو مدیریت د هغو بې اسنادو موټرو له مالکانو غواړي چې راشي او خپلو موټرو ته پلیټونه واخلي. په همدې حال کې د موټرو یو شمېر مالکین چې د اسنادو د اخیستو لپاره مراجعه کړې خوښي څرګندوي او له نورو موټر لرونکو هم غواړي چې خپلو موټرو ته اسناد او پلیټونه واخلي. د تخار په طالقان ښار کې د پیسو یو غل ونیول شو. د تخار امنیه قومندان مولوي نصر الله حذیفه وایي چې دغه سارق نږدې 9000 ډالره له یو سوداګر څخه غلا کړي وو. له دې سره سوداګر او خپلوانې د تخار امنیتي ځواکونو پر وخت اقدام څخه مننه کوي او د تخار امنیتي مسؤولین وایي چې په تېر یوه میاشت کې 150 تنه د بېلابېلو جرایمو په تور نیولي دي. د خبرونو دوام. د افغانستان د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د بهرنیو الوتنو د ټکټونو د بیو د کمولو خبر ورکړی. د دغه وزارت ویان وایي تر تخنیکي معایناتو او د سفر له لګښتونو وروسته به په راتلونکو 3 میاشتو کې د بیو لستونه شرکتونو ته وړاندې شي. بل لوری د هوایي سفرونو ټکټ غوښتونکي د نړیوالو ټکټونو د بیو د راټیټېدو هرکلی کوي او له اسلامي عمارت څخه غواړي چې د کورنیو ټکټونو بیه هم راټیټه کړي. تفصیل په راپور کې. د بهرنیو الوتنو د ټکټونو د لوړو بیه په اړه د خلکو شکایتونه د دې لامل شوي چې د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت په دې برخه کې اقدام وکړي. د دغه وزارت چارواکي وایي د خصوصي هوایي شرکتونو له استاد سره تر یوې ګډې ناستې وروسته یې د بهرنیو ټکټونو په بیه کې بدلون راوستی دی. موقتي ډول یو لایحه وټاکل شوه، لکه د سعودي عربستان جدي ښار ته، ریاض ښار ته د وته د تګ راتګ ټکټونه وړاندې په 1000 او 900 $40 و. دا جدي ښار طرف ته مد 940 و، موږ اوس 180 ډالرو ته راښکته کړو. همدارنګه ریاض ښار ته 1010 امریکایي ډالر و، دا مو اوس 800 امریکایي ډالرو ته راښکته کړو د تګ راتګ. همدارنګه د استانبول او د دوبۍ په ټکټونو کې هم تغییر راغلو. له بلې خوا د ګرځندو شرکتونه د نړیوالو ټکټونو د بیو د راټیټېدو هرکلی کوي او وایي د بهرنیو ټکټونو پیرودونکي تر یو حده د پیرودلو وړتیا لري، خو د کورنیو ټکټونو غوښتونکي عام خلک دي چې په لوړه بیه د ټکټونو اخیستو توان نه لري. مردم عام قدر توانایي نه داره، برفعلا کارا ضعیف است. اگر امارات اسلامي کوشش کنه زره کابل تکتای کابل رات کابل مزار قیمتاش پایین بیه به نفع مردم است و خوبتر میشه. خواهش مسافرین هم است از ما هم است که نرخ را پس پایین بیارن، چه میتونن، یعنی 40 دلار که فعلا در سکتور اینا کم کردن چی نیسته، راضی نیسته مسافرین ما، راضی نیسته و سرزی ها اگر کار کنن بهتر هستن. په ورته وخت کې د ټکټونو اخیستونکي د کورنیو الوتنو د ټکټونو د بیو د کموالي غوښتنه کوي. په هغه اندازه چې باید ضرور و لازمي د ټکټو قیمتونه نه جره کول شوي، نو موږ ایله د امارات د مسؤولینو څخه دغه ده چې نور هم په دې مورد کې کوشش وکړي او نرخونه راکښته کړي. خاص ما از امارات اسلامی همی است، به همین منوال که اینا کنترل میکنن بازار را، به همین شکل بتانن که همین بازار ترافل اجنسی ها را کنترل بکنن که ست همو قیمت های تکت هایی که بین المللی باشه و در این حال داخلی همی پایین بیه که به نفع مردم و جامعه تمام شد. د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت ویان د کورنیو ټیکټونو باید د عادي لګښتونو پر بنسټ نورمال بولی. د کابل والی شیخ مولوی قاسم خالد پکتیکا ته سفر وکړ. د پکتیکا په سروزه ولسوالۍ کې د تعلیم القرآن له دینی مدرسې 14 جنکۍ او 10 هلکانو ته د قرآن کریم د حفظ او تجوید په برخو کې د زده کړو پایلیکونه ورکړل شول. د سیمې خلک وایي د دینی علماو په هڅو او زموږ په همکارۍ زموږ اولادونه دینی زده کړې کوي چې دا یوه لویه نیکمرغي ده. نورحال له پکتیکا نه د زمزم په راپور کې. او د پکتیکا په سروزه ولسوالۍ پورې اړوند سیمه ده. که څه هم 2 کاله وړاندې د دې غرونو درې او سرونه سنګرونه وو، مګر اوس چې امن دی د سیمې خلک هم خپل اولادونه د دیني او عصري زده کړې مرکزونو ته لیږي.
چې وړم ورځ د تعلیم القرآن دینی مدرسې دیارلس جنکوی او لسو هلکانو ته د قرآن کریم د حفظ او تجوید پیلیکونه ورکړو. او دغه ماشاءالله د حفظ سره سره د تجوید او د نورو دینی کومې زده کړې ماشاءالله ټولې سرته پکې رسولې کېږي. او دغه سره سره د بل د موږ د زنانو مدرسه لرو د هغې تقریبا دیارلس د نظیرې چې کوم د پوسیې الفاظ او پوسیې معنی باندې قرآن شریفونه ختم کړي وی یغو په مناسبت باندې موږ دغه جلسه جوړه کړې وه. غونډې ته د کابل والي په خپلو خبرو کې د سیمې خلکو مننه وکړه چې د تیرې شل کلنې مجاهدۍ پر مهال یې له دوی سره سختې ستړې او تکلیفونه ګاللې دي. د جهاد په دوران کې په دریو کلونو کې په مختلفو مسؤلیتونو کې زه په پکتیکا کې پاتې شوی وم. دا د موږ مسکن و، دا د موږ د اوسېدو ځای و، د مارزکو د کلي هر جماعت دا د مجاهدینو مرکز و. نو دا په ما باندې باعث و چې زه له فتح نه وروسته د هغو ولسونو فکتنه وکړم چې د جهاد په جریان کې له موږ سره همدردي او همکاري کړي دي. د سیمې خلک وایي د دیني علماو په هڅه یې خپل ماشومان د زده کړو له نعمت نه برخمن شوي چې دا یوه لویه نیکمرغي ده. او الحمدلله په دې کلي کې دوه مدرسې لرو چې په هغه کې د تعلیم او قرآن په مدرسې کې تقریبا څلور سوه څلور نیم سوه جنکۍ تعلیم کوي او درې سوه څخه باندې درې سوه وړکې دي. الحمدلله دې خلکو دومره لیواله دي د هغه د مدرسو د تعلیم ته چې حد نه لري. د یادونې وړ ده چې شیخ مولوی قاسم خالد د تیرې شل کلنې مبارزې پر مهال نږدې درې کاله د همدې ولایت ته والي په صفت پاتې شوی چې اوس یې پکتیکا ته د خپل سفر په ترڅ کې د خپلو ملګرو سره د لیدو کتو تر څنګ د پخوانیو سنګري ټاټوبو د دې یاد تازه کړ. د هیواد په ځینو برخو په ځانګړې توګه په کابل ښار کې د څاګانو د اوبو د کچې ټیټوالي او د څښاک د اوبو کمښت د دغه ښار اوسیدونکي اندېښمن کړي دي او له چارواکو غواړي چې په دې برخه کې ګړندي ګامونه پورته کړي. چارواکي په داسې حال کې چې په کابل کې د اوبو د سطحې د کمښت پخلی کوي وایي د اوبو د ضایع کېدو د مخنیوي لپاره باید خلکو ته لا زیات پوهاوی ورکړل شي څو ښاریان د اوبو د لګښت په سپما کې د پام وړ ونډه واخلي. تفصیل په راپور کې. د اوبو په لګښت کې اصراف هغه څه دي چې نن ورځ د خلکو ژوند ګواښلی دی. اوبه د ژوند سرچینه ده او د سالم او هوسا ژوند لپاره یو له مهمو اړتیاو څخه ده او دا په هر چا واجب ده چې د اوبو په لګښت کې له اصرافه ډډه وکړي. دیني عالمان وایي الله جل جلاله فرمایي زما بندګانو وخورئ او وڅښئ خو اصراف مه کوئ. د همدې اصولو له مخې په اسلام کې اصراف حرام دی. الله متعال در قرآن کریم فرماید کلو و اشربو ولا تصرفو. بنده های عزیز میگه که شما بخورید بنوشید ولی اسراف نکنید. اسراف از لحاظ دین اسلام حرام است در هر چیز، خصوصا آب که با وجود که اینقدر زیاد است، الله متعال آب را اینقدر گسترش داده که زیاد است، فراوان است، با وجود از اسراف را الله متعال حرام گردانیده. اسراف در دین د هر چیز حرام است، خصوصا در آب. په نړۍ او ګران هیواد افغانستان کې د اوبو سطح په کمیدو ده. د بې ځایه اوبو مصرف او اسراف نه ډډه وکړو. د راتلونکي نسل لپاره د اوبو سپما وکړو چې هغوی ته د اوبو مشکلات پیدا نه شي. مولوی محمد نعیم وایي د خپل هیواد او هیوادوالو په وړاندې د هر انسان ایماني او وجداني دنده ده چې د اوبو په لګښت کې له اسراف څخه ځانونه وساتي. اگر چندې کې این مسئله شرعی قانونی است، الله تعالی در قرآن کریم هم میفرماید که الله تعالی از همه چیز از آب آفریده است. بنان در زندگی ما هم در قدم اول روی آب است که خدای نخواسته اگر کمبوتی آم آب ما روبرو شویم، دیگر خود مسلمین، خود مردم ولایت تخار، خود ما و شما با مشکلات بسیار بی نهایت روبرو میشویم. د کابل ښار د اوبو رسولو ریاست مسؤلین وایي که ښاریان له دغه ریاست سره همکاري ونه کړي او د اوبو د بې ځایه مصرف مخه ونه نیسي په نږدې راتلونکي کې به د کابل خلک له ګڼو ستونزو سره مخ شي. دغه چارواکي لا هم د ژورو څاګانو کیندل د ځمکې لاندې اوبو د کمښت یو لامل ګڼي. ټولو دلته مسکونینو ته یا اوسیدونکو ته دا خواهش کوم چې دوی باید د اوبو د اسراف نه جلوګیری وکړي، ځکه چې دا اسراف دا د شیطانانو کار ده. الله جل جلاله اسراف نه منع کړی ده چې تاسو اسراف مه کوئ، ځکه چې مصرفین د شیطانانو سره دي په دنیا.
نو دوی باید اول دی الله جل قوالته وګوري ځکه الحمدلله موږ ټول مسلمانان یو. په تیرو دوو لسیزو کې په هیواد کې پرله پسې وچکالي د خلکو لخوا د اوبو په لګښت کې اصراف د ژورو څاګانو کیندل او د اوبو ناسم مدیریت هغه عوامل دي چې هیواد یې د اوبو له کمښت سره مخ کړی دی. په کندز ولایت کې د آغا خان دفتر په مالی مرسته د کرونا ویروس د خپرېدو او د ساري ناروغیو د مخنیوي په موخه 500 بستریزه ودانۍ پرانستل شوه. چارواکي وایي دغه روغتون په مجهزه وسایلو سنبال دی او د اړتیا پر مهال به ناروغانو ته پر وخت رسیدنه وشي. نور حال په راپور کې. په کندز ولایت کې د کرونا ویروس د خپرېدو پر وړاندې اندېښنې. چارواکي وایي د روغتیا وزارت د یو پلاوي په حضور کې د کووید 19 او ساري ناروغیو د خپرېدو د مخنیوي په موخه د آقا خان مرستندویه موسسې په همکارۍ دغه 500 بستریز روغتون ګټې اخیستنې ته وسپارو. څو وکولی شي په دې ولایت کې له وړاندې د کورونا ناروغۍ د احتمالي څپو مخنیوی وکړي. نن الحمدلله د دبليو چو د آقا خان په همکارۍ باندې موږ د شاهده سو چې نن 500 بستر روغتون فعال کړو. یعنې ټولو هغه مظلوم ملت ته جوابګویو او ان شاء الله مریض ټول خدمات مجانی دي، مریض نه به په دې کم لګښت نه ځي. بل لور ته بیا د هیواد د عامې روغتیا وزارت چارواکي په کندز ولایت کې د روغتیایي څانګو د تجهیز او فعالولو لپاره د لا ښو پلانونو خبر ورکوي. دوی وایي چې د زون په کچه د غوره روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو په موخه به ډیر ژر په دغه روغتون کې د انتروسکوپي، انترولوژي او یو شمېر نورې څانګې هم فعاله کړي. دا به د شمال ختیز تقریبا د 15 ولایتونو مشکل به په دې کې حل کیږي. هغه ناروغان چې مرکز ته نشو تللی او په لاره باندې تلف کېدل، د هغه له مرګ و میر نه به جلوګیري کړي. په همدې مهال بیا د کندز ولایت یو شمېر اوسیدونکي د روغتیا وزارت له دې ګام څخه د هرکلي تر څنګ د دغه روغتون په لا زیاتو تجهیزولو ټینګار کوي. ګرمي را روانه ده او د کرونا ورځ په ورځ به زیاتېدونکې ده. 500 بسترین روغتون دلته جوړ شوی ده. موږ غواړو چې دا 100 بستره شي، له دې نه هم موږ ته دا خدمات ډیر شي، ځکه که دا همداسې یو ناڅاپي دغه څاپړ په لوېدو شي او مریضان ورځ ته بلې په ډېرېدو شي، نو فکر نه کوم 500 بستری زرچه چې دا ودانۍ په داسې حال کې پرانیستل کیږي چې څو ورځې وړاندې د افغان جاپان روغتون په هیواد کې د کرونا وایروس د خپرېدو خبر ورکړی و.